ملګرو السلام علیکم ډیرا مینا می واخلې په دې خکولې ماحول کې درته ملکی او بیا د قرض او د آی ایم ایف صورتحال در بیانوم دا سبا یو بل اختر په غلامۍ کې راشي د آی ایم ایف او د دغې نه د خلاصۍ لپاره تر اوسه پورې څه منصوبه بندي ونه کړی شوله داسې یوه کپری پیدا نه شوله چې هغه د ملکي وسایلو نه څه فایده پورته کړی وي. یو خو داسې وشوله چې د عمران خان په دورې حکومت کې د چینو د میلونو سټیټ بینک ورسره موټر وی به شمول داسې یو شمیر تر څلوېښتو پورې یادیږي محکمې دا ګاڼه شولې د آی ایم ایف سره. د هغې وجه دا وه چې آی ایم ایف موږ ته قرضه نه راکوله چې تاسو سره څه دي. هغه د بختي رحمان لالا خبره چې موږ ته ډېرې غټې غټې مه وایه، ښکاره څیز وښایه. نو موږ سره داسې څه ونه، او ته چې د چا نه قرض اخلې نو هغه ته به اول خپل وسایل ښایې چې زما سره څه دي او د څه په بنیاد باندې ته ماله قرض راکې. او په کار هم داسې ده چې یو کس ته له قرض درکوي نو چې هغه اول ستا صلاحیت خو ګوري که نه چې په تا کې څه دي، لکه تا سره څه دي داسې چې ته ماله دا قرض بیا راکولی شي. نو به تا نه خامخا ذمهوار غواړي. لنډو مې درته په دې باندې چې کله د عمران خان دورې حکومت ختمېده نو د هغه وخت شوې معاهدې زموږ دپاره ډېرې زیاتې خطرناکې هم ثابته شولې. څه پکې پوره شولې او څه پوره نه شولې. نو چې کومې پوره نه شولې د هغې نقصان دا مخې ته شولو چې آی ایم ایف بیا موږ ته نوره قرضه راکول دا بند کړل چې لکه تاسو خو ډېر بېدوه رقام یې، خبرې وکړې او بیا یې پوره کوې نه. نو بیا چې کله د شهباز شریف دورې حکومت رالو او دوی د آی ایم ایف سره ناستې وکړو چې یاره ملکې څه نشته دی لږ خیرات راکا. نه خیرات خو نه، خیرات خو هغې چې تا لې څوک درکړي واپس یې در نه بیا نه غواړي، لږ قرض راکا. نو ورته یې وایي چې واخله، خو تاسو خو وړاندې چې کومې ژبې کړي دي هغه هم تاسو نه دي پوره کړی. په دې درته بیا لنډه کړمه چې د شهباز شریف د خولې نه دا خبر په خپله راغې چې موږ د آی ایم ایف ټول شرایط پوره کړه. یعنی چې څه آی ایم ایف ویلې، که هغه د تیلو د ګرانولو، که هغه د بجلۍ د ګرانولو، یاره چې څه یې ویل لنډه اوږده څه. موږ ذاتي توګه باندې موجوده وخت هر یو تن درې نیم لکه روپۍ قرضدار شو، لکه د پاکستان هر بچی هر فرد. که په دې کې زما خیال دی زناور هم شمار شي نو بیا به لږه شانتې ګزاره څه پکې وشي. خو ما ته ښکاري داسې چې هغه زناور هم قرضدارې دي. بیا چې موږ ته کله قرض راکړی کېده نو د دې څه معاهدې وي، او په هغه معاهدو کې بیا بیا ناستې کېدل. معاهدو دپاره هغوی باور غوښته چې بهیي لکه اوس هم باور نشته. نو بیا د سعودي عرب سره د خدای پر خو کې، د یو ای سره د خدای پر خو کې، د چین له د خدای پاک ډېر زیات عمر ورکړي. دوی موږ ته څه په لکو ډالره قرضه دا په راکولو باندې امادګي ښکاره کړله. نو آی ایم ایف بیا په دې باندې د خوشحالۍ یو قسم له دغه وکړه چې یاره لکاو دا خبره خوشایندو ګرځوله چې اوس ټیک ته چې دوی دله قرض درکوي نو اوس یې دله درکوو، ځکه چې موږ ته خو دا نه ښکاره کېدله چې یاره تاسو به دا قرض دا پوره کړی شي. په دې کې بیا اسحاق ډار صاحب امریکې ته هم خواست وکړو چې نو ته وته ووایه که نه ګوره موږ خو لکه ستا هم ټول عمر غلامي کړی ده، ستا په اشارو او ستا په حکمونو مو همیشه همیشه هغه عمل درآمد کړی دی، څومره پښتانم ستا په حکم باندې غرق برباد کړل، دا وزیرستان وګوره چې نن اړې ګړې دی، دا باجوړ وګوره، د پرویز مشرف په دور کې موږ څه څه ونه کړل لکه ستاسو دپاره. نو ته وته ووایه ګوره دا قرض دې راکړي که نه. نو
هغه يم پکې سوي نه خپل ويره ورکه هغه ټکی نه مخه هغه قام دي او دا قرض ولا ورکه اوس بیا چې دي نو IMF یو ور بیا د انکار اړخته د سلیکشن دي نږدې شوی دي چې نه بای جانا لکه اوس هم امیدوار نشته نو بیا ټیبل ټاک روان دي د نواز شریف نواز شریف نه د شهباز شریف یو ور بیا خبر راغی چې هر څه مو پوره کړی دي قام دي بس خوشاله اوسي قرض میلاویږي سود سمیت او انشاءالله چې اوس به د بربادۍ نه تاسو څوک هم په شان کي او څوک به مو وندرئ دا حالات دی بازار ته لاړم او سودا مې اخیستله نو مخکې خبره ما چې په یو ولایت کې مخکې کړې وه چې کم از کم د ځان سره به 2-3 کروڑ روپۍ ساتئ هله به په بازار کې سودا کوئ چې کوم دوکان ته ورننوځي 100 روپۍ شولې یو لک روپۍ شولې 100 روپۍ شولې یو نیم لک روپۍ شولې ټماټر په 100 روپۍ دي چې د سبزۍ د ګاډۍ نه را دخوا کېږي نو 5000-6000 روپۍ خو به هغه ته کم از کم د نیم نیم کیلو د سودا پرېږدي حالات انتهایي سخت انتهایي سخت او نور هم د کړکېچ اړخ ته روان نو دا وایم چې موږ به راپاسو او د دې حالاتو سمون به پخپله راولو کنی دقه شان په غلامۍ کې به اخترې راځي ډېره زیاته مینه او احترام والسلام.